بالکل د پروګرام هم دا دی چې دلته دې ساحه کې دا کار په همدې کېږي چې دا تاسو ته معلومه ده د واخان ته نږدې ساحه ده، چین خواته هم ته ځي، کاشغر خواته هم ځي او هغه اړه منځنۍ اسیا خواته هم ځي، افغانستان خواته هم ځي. دغه ستراتیژي د دوی په ذهن کې ده. اما آیا دوی د په دې کامیابیږي؟ دا بېله خبر ده. لپاره دی چې اوس هغه حالات نه دي پخواني چې حکومت د پاکستان اردو د پاکستان به دا ځنګلي ساحه ده، دا غرنۍ ساحه ده، یخه ساحه ده، خو دې خلک د دې سره بلد دي. د پاکستان اردو د دې ساحې سره بلد نه دي. هغه ډیر وخت ځان دلته نشي ټینګولی. لکه اوس چې ورته ګواښ کړی که دوه حملې پې باندې وکړي دی بیا نور د ټینګېدلو هلته نه دي، ځکه په ځمکني جنګ کې د پاکستان اردو نشي ټینګېدلی. د دې لاسبری چې دی په فضایي کې دی، یعنی ډرون راځي، هلیکوپټر راځي او الوتکې راځي چې وهل کوي. او د هغې لپاره هم 2026 زما پیشبیني همدا ده چې دا کال به د تغییر کال په دي چې انشاءالله مجاهدینو ته به دافع هوا د سیستمونه میزایلونه لاسته ورځي، ځکه سیمه کې داسې ملکونه شته چې هغه په دې اوس پوه دي چې پاکستان مرداره لوبه کړې. تاسو اشاره د ایران خواته وکړه، بالکل د ایران په قضیه کې 100% پاکستانیان موجودو. ایرانی جنرال راغی، بالکل دا ویلې چې د درې حملې چې تیر د یو میاشت کې په ایران کې د بلوچستان د خوانه وکړه او کسان دوی ونیول، هغه په پاکستان په مستون کې تربیه شوي وو، ټریننګ شوي وو او هغوی ته اسلحه هم چې ورکړ شوې وه اسرائیلي، امریکایي او بعضې شیان ورسره د پاکستان په مارک باندې ورسره ګیر شوي دي، اقرارونه یې اخیستل شوي دي. په دوو اولو مسلو کې ایرانیانو د پاکستان نوم وانخیسته، دومره ویلې چې د ګاونډي ملک نه کسان غوښتل، موږ یې مخه ونیوله. په درېیم مرحله کې نوم واخیسته، ویل چې پاکستان، او ویل چې موږ پاکستان ته خبرداری ورکړی دی، هوښیارۍ ورکړی دی چې دغه شي مخه ونیسه، که نه د عقوبت بخه نه. نو دا بالکل هغوی ته معلومه ده. په مستون کې چې کوم یو مرکز دی دا اوس نه دی، دا هماغه پخوانی مرکز دی چې دلته اوله کې مجاهدین ټریننګ کېدل، بیا پس له هغې نه طالبان کرام دلته ټریننګ کېدل. اوس پکې سمت شمال جبهه مقاومت او داعشان کنټرول کیږي. پخوا به پکې لونګۍ او پټو والا او اوس پکې نکټایي والا دي. دغه فرق راغلی. ټریننګ او موټر سایکلې او پاچه بلندې هماغه دي، فرق پکې نه دی راغلی. پخوا یې پیسه امریکې ورکوله، اوس یې پیسه امریکا ورکوي او پاکستان د دنه اردوی د دنه ګټه اخلي او خپل په جب کې اچوي. نو خلاصه دا پیګاه چې ده، دا پیګاه اوسنۍ نه ده. دا پیګاه په دې کې ټول یو ځلې اوبه څکلي دي. دا پیګاه پاکستان لپاره د هغه غوای شیري ده چې د دنه د ډېرې شیدې څکلي دي. خو انشاءالله اوس وخت بدل شوی دی. تاسو بله ورځ وکتل چې ډاکټر الله نظر بلوچ خطاب خپل خلکو ته دا وکړ چې پاکستان تضعیف شوی دی، ګریپ کم شوی دی، قیام ملي ته ضرورت دی، ټول باید ودرېږي او ټول باید راووځي، ځکه چې همدغه ازادي غوښتونکي په بلوچستان کې په غرونو کې به جنګېدل، حتی درو ته په اسانه نشو راکوزېدلی. نن تاسو ګورئ چې خزدار ته راکوزېږي، همدارنګې دوی فرضاً د نورو ساحو ته راځي، د تربت ساحې ته راکوزېږي، همدارنګې دوی راځي د کوټې ساحې ته کوزېږي، دوی راځي د مکران سیمو کې راکوزېږي. مکران خو یې بالکل دغه کړی. مکران زما او ستا د ولایتونو د وړو ولایتونو نه ټوله واخیستله، بېرته ترېنه په ارامه باندې ووتل، ځکه چې تاسو معلومه ده بیا خو بمبارد کوي دی. نو خبره دا ده چې په بلوچستان کې حرکت قوي شوی دی. ازادي غوښتونکي خپل ډېر، پرون ما یو خبر ما خپل په برنامه کې نشر کړی دی، تاسو که واورئ هلته دا مې کړی چې د نړیوال راپور دا دی چې تېرو 4 کالونو کې د ازادي غوښتونکو لاسبری په جغرافیایي شکل کې په نظامی شکل 3% کامیابیګانې او د دې دغه وړتیا زیاته شوې ده. نو د دې لپاره هلته حرکتونه دغه شوي دي. هلته تناوز د مستون ګاډه نه ده، هلته په پنجګور کې یو بله اډه اوس جوړه شوې ده، د ایران لپاره علیحده یو بله اډه جوړه شوې ده چې هلته امریکایان او اسرائیلیان دي چې دا کار کوي. او دا خبر په اوسه کال رئیس زه تسلسل سره تاسو ته وایم. او مخکې تاسو دا اشاره وکړه چې ایران اطلاع لري که نه لري. تاسو ته په یاد دي چې د 2023 کال په جنورۍ کې ایران په مستونګ باندې حمله وکړله. نو هغې ته که ځای معلوم نه، نو حمله یې څنګه پې کوله؟ خو ځای ورته معلوم و چې حمله یې پې وکړه، میزایل یې پې ووهله، ویې ویلې چې که څوک هم هدف و هغه موږ ووهل او موږ د دې نه کامیابه لاړو. بنان دلته دا برنامې چې دي، ستاسو دا خبر صحیح ده چې دوی به خپلې برنامې لري، الله هم خپل برنامه لري او مجاهد ملت هم خپل برنامه لري. او انشاءالله اوس
د پاکستان د زوال وخت راغلی، نه تنها د زوال وخت راغلی، د بادار د زوال وخت هم راغلی دی. تاسو به وګورئ درسته ده چې هغه قوت باندې هغه دغه باندې لري، یو څه وخت به دوام کوي. ځکه کله بعضې خبره کوم ما تصابات خلک لیکي وایي خبر خو د رښتیا نه شوه وروره، بعضې دا خو داسې نه ده، څه کچالو خو نه دی چې سپین یې کم لاس کې یې درکړم، خو دا خو د یو لوی سوپر طاقت خبره درته کوم، د هغې وهل وخت غواړي. ګورئ موږ 2002 کې په دې ایمان درلوده چې امریکا به ماتیږي او افغانستان به بیرته ازادیږي، مګر دا خو ما چاته نه شو ویلی چې په 2003 کې ازادیږي، خو دا به مې ویلې چې ازادیږي. په 2021 کې آزاد شو، 20 کاله یې ونیول. په 2001 کې به مې ویلې چې حکمتیار به کابل ته راځي، هر وخت کې به راته خلکو ویلې حکمتیار خو رانغی، حکمتیار خو رانغی. په 2019 کې حکمتیار صاحب راغی، نو ما هغه دوستانو ته ولیکل چې وروره ما درته 2000 کې چې ویلو چې حکمتیار راځي، دا دی په 2019 کې راغی. نو خبره دا ده چې بعضې خبرې زه کوم دفعتاً د ستونې نه مې مه رانیسئ، ځکه چې کچالو نه دی زه سپین کم لاس کې درکم. زه صرف درته دومره وایم چې دغه کار کیدونکی دی، دغه کیږي، خو دا بعضې 15 کاله وخت نیسي، بعضې 2 کاله وخت نیسي، بعضې 10 کاله وخت نیسي. تاسو دغه سایز او هوجې ته ګورئ، د پاکستان د ختمېدلو وخت نږدې دی، په پاکستان باندې 50 کاله کار شوی دی، خپې ورته لنډې کړي، سپکې کړي دي، د ده نه یریږئ مه، د ده پلانونه نور کار نه کوي انشاءالله، او دا به ذبحه کیږي او په سیمه کې به بدلون راځي. او په همدې دوه ځکه چې د ایران یې خنتم لاس اچولی، د هندوستان یې خنتم لاس اچولی، او د امارات متحده او سعودي سره هم دوه لوبه شروع کړې ده، د چین سره هم دوه لوبه شروع کړې ده، او خپل امریکې سره هم دوه لوبه شروع کړې ده، او خپل د ملت سره هم دوه لوبه شروع کړې ده. اوس چې د اسرائیل سره تللی دی، لاس یو کړی دی د فلسطینیانو د وژلو په مقابل کې د هغې د وژلو لپاره ملا تړلې ده. دلته به خپل ملت یې ورپسې جګېږي، نه تنها چې ازادي غوښتونکي به په کومه کلي توګه ملت به هم راپاڅېږي. نو دا بیرته هماغه خبر ده چې بدلون را روان دی، اشارې د مثبتې دي، په اسلامي نړۍ کې به دوباره بدلون را روان دی انشاءالله. دا تغییر د ځپلو هر ځپلو نه پس د نوي یو سرغنې دغه د الله په دغه، نو دلته 2 ځلې دا حرکتونه ځپل شوي دي، انشاءالله دریم حرکت به کامیابي. زه به دا ستاسو سوال د اخر نه شروع کوم، چون دغه د پی ټی ایم نه به شروع کوم، ځکه د پی ټی ایم مشران قدرمند دي، ماته محترم دي، ما سره تماس کې دي، زه ورسره تماس کې او زما ډېر افکار هغوی خوښوي نه، ځکه چې زه سپینه خبره کوم، تنده خبره کوم، دا د دوی نه خوښېږي. او زه ورته ښکاره وایم چې وروره پس د غفار خان یا فرزن مهاتما ګاندي دغه د عدم تشدد پالیسی د تاریخچه دا ده چې 1913 په ډیلی کې یو حرکت چې شروع شو، هغه مهاتما ګاندي شروع کړ، عدم تشدد پالیسی دا په 1913 کې په ډیلی کې شروع شو. بیا پس له هغې نه غفار خان دا تیوري واخیستله او دا تیوري د عدم تشدد په دغه شو، په هماغه اساس باندې و چې غفار خان په خیبر پښتونخوا کې په نامه د ګاندي سرحد باندې مشهور شو، ځکه چې د عدم تشدد. اما تاسو د عدم تشدد پالیسۍ نتیجې ته اوس وګورئ چې نن نتیجه چیرته ده. نن المسی چې دی د پنجاب په غېږ کې سر ایښی دی، د هغې بوټان څټي. نو خلاصه دا ده چې زه دغه ټولو ځوانانو ته په پی ټي ایم کې دا وایم چې تاسو وایئ چې موږ بیداري راوستې، بالکل الله د اجر درکړي، بیداري دې راوستې ده. تا جو وردی ہے اس کے جو دهشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، دا د بهترین شعار ورکړی، الله دې درته اجر درکړي، دې کې زم در سره ولاړ یم. خو هر شی یو میعاد لري، یو وخت لري، هغه وخت ختمیږي. تا خلک بیداره کړل، تا دا کار وکړه، ته پښتون یې، ته لر او بر وایې، زم در سره پر لر او بر کې ولاړ یم، په لر او بر کې زم در سره ولاړ یم. د دهشتګردۍ شاته د وردۍ شعار کې د زم در سره ولاړ یم، په دې پاکستان د جنایتونو مقابل کې زم در سره ولاړ یم. خو په بعضې وړو ټکو کې باید توجه وکړئ. کله چې موږ د لر او بر خبره کوو، د یو لوی افغانستان خبره کوو، باید موږ د افغانستان د خلکو احساساتو ته هم قدر ورکو، عزت ورکو. درسته ده چې د افغانستان پښتانه په تعداد کې کم دي، 25 میلیونه دي، د کوزې پښتونخوا 15 میلیونه دي. موږ د دې انکار نه دی کړی، په دې پوهېږو چې دې غاړه علم او فهم زیاتره دی، خو دا یوه خاوره ده، ماته دا فرق نه کوي چې دې غاړه د هغه دا دواړه یوه خاوره ده، د یوې خاورې. مګر هم ګورئ کله چې یو ملت قرباني ورکړي، ته د هغې تاریخ نه لولې، د هغې باندې ځان نه پوهې، ته راځې فرضاً
ډاکټر نجیب نه قهرمان جوړه آیا هغه ملت څنګه تا سره ودرېږي پښتون زه د پښتو ژغورنې د مشرانو نه دا پوښتنه کوم که ته لوی افغانستان غواړې او لر او بر وای نو ته خو دغه معلومات خو وکړه چې دا ملت اوچت شوی ولې و جنګ یې څه لپاره وکړه که ته دا وایې چې دا زما جنګ برحقه و د روس وهل درست و نو خو بیا که ما چې دا جنګ روس وهل درست و که وایې چې د روس وهل درست و نو بیا خو نجیب درست نه او که بیا وایې چې نجیب درست و نو معنی دا ده چې زما دا قیام او زما دا جنګ او زما دا مبارزه بېځایه وه او باید پرېښی مې وای چې افغانستان اشغال وی په دې اساس دغه یو ډېر مهم ټکی دی چې ته که ما سره غواړې بل دا دی چې ته دغه د عدم تشدد پالیسي تا وکړله 1,00,000 ځوانان یې درته پاکستان ووژل کلمې ورته ویستلې سرونه ورته پرې کړل په کندو کې واچولې میندې کونډې ړندې کړلې کورونه ورته وسوځول نور به د ده نه څومره عدم تشدد نه ته کار اخلې آیا په عدم تشدد کې ته دا خاوره ازادی په عدم تشدد کې د 80 کالو کې د غفار خان دغې څه وکړل چې د 80 کالو کې ته د غفار خان لاټ او دغه وکړه خپل په کلي کې حیثیت وابروی د لاسه تللی ده نو په دې اساس باندې زما پښتو ژغورنې ته دا دغه دی چې وروره منم چې حرکت دی لا لویه جرګه تا وکړه زه د یو کسانو نه وم چې هر ورځ ستا برنامې ما تاسو سره خبرې کولې ستاسو برنامې مې اخیستلې ستا برنامو باندې ما برنامې کولې ستا هر حرکت مې درته تاییدوه خو کومه ورځ تا فیصله وکړه ما دستې درته نشاندهي وکړله چې وروره دې برنامه کې د ماته د آیسای بوی ښکاري دلته د آیسای لاس ښکاري دا فیصله تا غلطه وکړله په هغې کې راته ټول وویل چې خیر دی لږ حوصله وکړه فاطمې صاحب دا به بدلون به راشي اما زما خبره صحیح شوله نه هیډ کوارټر دې جوړ شو تا خو ویلي چې زه هیډ کوارټر جوړم تا ویلي 2,40,000 قوا به جوړوم تا به ویلي چې نور به پوځ په دې سیمه کې نه پرېږدم زه کوم ځای کې ظلم کېږي هلته به زه ودرېږم جرګه پې بدنامه شوله هغه جرګه چې ویش ډېر کلکې فیصلې کړې وې یو دوه فیصلې پکې ډېر خرابې وې نور ټول فیصلې سمې وې ټول د پښتنو په ګټه وي ټول د لوی افغانستان په ګټه وي مګر همدا ونه شولې ولې ونه شولې چې په ده کې بیروني لاس و دغه چې تاسو خو خپله منئ چې دغه دوه فیصلې چې غلطې شوې وې چې فرضاً د ټي ټي پي سره باید به جنګېږئ ما هغه وخت ورته ویلې تا ته چې ویل کېږي ټي ټي پي سره وجنګېږه معنی دا ده چې پښتون د پښتون سره وجنګېږه چې دغه چې او پنجاب پکې لاس بری پیدا کړي او هغه خوشحاله دا خبر ما په هماغه وخت کې کړی وه مشران موجود دي په بلوچستان کې مې خبرې کړي دي په لندن کې مې خبرې کړي په بلجیم کې مې خبرې کړي په واشنګټن کې مې خبرې کړي او په پېښور کې مې د ژغورنې غورځنګ ټول مشران ټول به پېژني ټول سره زما دغه دی که یو لفظ هم دې خوا اخوا هم راته دې ووایي ما دا خبرو ته کړ چې ورو دا ما ته ویل شو فاطمې صاحب لږ حوصله کوه او تاسو کتلي چې ما په میډیا کې د دوی په خلاف کوم خبره نه ده کړې دوی د حرکت خلاف خبر ما په دې نه ده کړې چې دې وخت کې پښتانه وحدت ته ضرورت لري او دا مشوره ما خپل په برنامو کې ورکړې چې ټي ټي پي باید بلوچستان ته لاړه شي او د بیلې سره لاس یو کړي بیلې باید د ټي ټي پي سره لاس یو کړي او د پښتو ژغورنې غورځنګ سره لاس یو کړي دا ټول یو حرکت دی هدف هم یو دی لوی افغانستان د پښتنو لوی قوت او سیمې نه د پنجاب ایستل او خپل ازادي اخیستل نو د ده لپاره سره دی چې پښتو ژغورنې غورځنګ ځان یو دغه نیسي په حساب یو سیاسي وینګ د دې حرکت نیسي وایي چې ټي ټي پي نظامي ده موږ سیاسي یو خو دا سیاسي اوس خلک ځوانان تباه کېږي دا هم باید د خپل د ټي ټي پي سره لاس ورکړي دا ټول پښتانه یو شي او خپل په لارې تګ کې په تاریخي لحاظ باید لږ غور وکړو چې کوم شی زموږ د وحدانیت لپاره ګټه کوي کوم نقص کوي هغې باندې باید غور وکړو او دی باید په دې نه پس سره کینی دی باید بلوچستان کې سره کینی دی باید په پېښور کې سره کینی اوس دا حرکت یو ډېر لوی حرکت باندې بدل شوی تنها ټي ټي پي 550 نظامی حرکتونه په ټولو پاکستان په سطح باندې لري همداسې بیلې تاسو اوس ګورئ قوت یې ډېر زیات شوی دی خپله نړیوال راپور وایي چې 3.5% د دې قوت زیات شوی دی نو پښتو ژغورنې غورځنګ ته زه پې غږ کوم د دغې ځینې غږ پې کوم چې ورونو د خدای دپاره دغه د عدم تشدد پالیسي نور کار نه کوي دا پاکستان په دې خوشحالیږي چې ته دغه کې عدم تشدد ته د ځوانانو بیداري دی ما په لویه جرګه کې وکتل 1.5 میلیون خلک دې راټول کړي ډېر لوی کارو ډېر غټ کارو خو دغه اوس بدل که په د ازادۍ په حرکت باندې څنګه چې ډاکټر الله نظر بلوچ په بلوچستان ته ویلې چې اوس د بدلون وخت دی راوچت شي دغه اواز باید
پښتین منظور هم اوچت کی چې خلکو تر دې دمه پورې منګه دا کار وکړه. اوس منګه ډله قوي شوې ده، اوس راپورته شي چې خپل د ورونو لاسونه ونیسو او دا ازادي دا چې د ترهګر په نوم او د بل په نوم آیا د مجاهدینو د ترهګر نه ویل کېدل؟ آیا دغه زمونږ مجاهدینو ته کمونستان اشرار نه وای؟ ولې ورته اشرار وای؟ لپاره دی چې د دې نظام موږ پرې نه خود چې کمونیزم افغانستان کې کامیاب شي. ولې د انګلیسانو په وخت کې ازادي غوښتونکو ته ریبلز ویل کېده، باغی ویل کېده؟ لپاره دی هغه وخت باغی لفظو، کمونستان راغله اشرار لفظ کې خود، امریکایان راغله د تروریست لفظ کې خود، ترهګر لفظ کې خود. بنا د دې الفاظو نه مې یریږي او دا الفاظ درست نه دي چې یو مسلمان بل مسلمان ته ازادي غوښتونکی مجاهد چې د خپل خاورې ازادي غواړي هغه ازادي غوښتونکی نو د هغې لپاره لاس ورکول په کار دي، متحدل دي. هیله کوم سیال صاحب که د ورور د پوښتنې دویمه حصه ماته اوله کې چې هغه هم راته لږه رایاده کړي زه بېرته هغه هم ځواب کوم. فاطمي صاحب محترم، دلته مې دومره خبره دا تاسو نه کړې وه چې د پاکستان میډیا او سیاسون او د فوج او ټول ملک د افغانستان په خلاف د تبلیغاتو لپاره لګیا دی. حیا د افغانستان ځوانانو ته یا په خارج میشتو افغانانو ته څه پکار دی چې په دې شرایطو کې د تحریک طالبان څومره ملاتړ وکړي، حتی جاني او مالی او د دې غږ تر څومره پورې بدرګه کړي؟ ګورې اول خو د جاني او مالي د ساحه کې تاسو هم چې د بیرون نه مرسته اسانه نه ده، ځکه چې په نړیوال سطح باندې د داسې ډلې چې په نړۍ په قانون په اساس باندې دوی بندي اعلان کړي اوسي، هلته که تاسو مالي کومک کوئ دا منی لانډرینګ کې راځي، دلته ډېر لویه سزا لري، که امریکا کې که اروپا کې که هر نقطې دا شی ممکنه نه لري. مګر سیاسي ملاتړ کولی شي لپاره د ازادي غوښتونکو. یو دا لپاره د تبلیغاتو دا دی چې اول کار اسلامي امارت نظام ته په کار دی چې باید وکړي. ځکه پاکستان د یو نظام په شکل کې 15,000 کسانې تربیه کړي دي، هلته یې کېنولي دي. ایران کسان تر هر مملکت کړي، دا ته نه دا دوه نه دي، هندوستان هم داسې علیحده ورته شاخه لري، هر مملکت یې لري، اروپایان یې ورته لري. او زه د هغې کسانو نه یم چې 4 کاله مخکې په 2021 کې چې دوی کامیاب شول، 200 میاشتې تېرې وې، زما دغه دی دلته موجود دی طلحه که اوس تللی نه دغه طلحه ما ولېږه ذبیح الله مجاهد ته من لاړ شه ورسره کښېنه خبرې ورسره وکړه او ورته ووایه چې دغه اروپا کې دلته ځوانان شته دی، یو 80 تنه ځوانان را سره په لندن کې یو 40 په جرمني کې یو 20 را سره په امریکا کې مال دغه درته خدمت کې کوم، یو روپۍ دې نه لګېږي، یو قران دې نه لګېږي، راځئ چې په میډیا کې کار وکړو. وې نه که زما اواز به ذبیح الله مجاهد اوري او دا ګیله به تر مرګه تې نه کوم. په همدې اساس مې ورسره خپل اړیکې قطع کړلې، په همدې اساس مې بلاک لپاره دی چې ما وکړه د کار سړی نه و، کار یې نه شو کولی، نو ما ذبیح الله مجاهد سره خپل اړیکې قطع کړې لپاره دی چې دا ډېر یو اسانه پیسه دې نه لګېدل. دا نه که ټوله نړۍ کې ته ولې میډیا کې ضعیفه یې، ته ولې دا کار نه کوې، ولې کسان اوس هم دلته زه دا وایم اوس هم سره وخت د اسلامي امارت حد اقل که د 100,000 نفر نشي کولی، 10,000 نفر نشي کولی، 1000 نفره دې تربیه کړي، 1000 چینله د سوشل میډیا جوړ کړي او دا د پاکستان د پروپاګند مخه دې ونیسي. پاکستان هغه زهراګین پروپاګند کوي، ځکه زه یو د تحلیلګر د اوضاع د پاکستان یم او زه هغه ډېر نږدې نه څارم، د هغې په قوانین، د هغې اصول، د هغې کارونه، د هغې زه د دوی د ګواښ لاندې هم زیات یم، د دوی خبرې هم ډېرې زیاتې راځي، د دوی په حساب ګواښونه هم ډېر زیات راځي، زما چینلونه یې راباندې بند کړي دي، زما پروګرامونه یې راباندې بند کړي دي، مګر مبارزه ورسره ادامه لري. خو یوازې فاطمي به څه وکړي د یو لښکر سره، دا ممکنه نه ده. باید به زرهاو فاطمیانه وسي او زما سره چې څومره ځوانان دغلته وو، اوس که زه نن هغه ځوانان دعوت کړم هغه اوس نه راځي. 4 کاله مخکې خپله راغلي و کور ته، خپله یې راته وویلې چې موږ د همکاري کوو، موږ د میډیا کې د دوی د کلیپونه جوابو موضوع راځي، موږ ته د مټیریل او دغه د هغه یې راکوي، نور کار موږ کوو، پیسه هم نه غواړو، هېڅ شی نه غواړو، مفت یې کوو، نور دنیا پیسې لګېدی، دا دوی ونه که. نو په دې اساس دلته ډېر اړینه ده او فردي لحاظ باندې لکه څنګه چې زه لګیم، سیال صاحب لګیا دی، زازی صاحب محمدي لګیا دی او همدارنګې فرزن سعید ورور لګیا دی، بابوري صاحب لګیا دی، یا فرزن ملا صاحب ولی لګیا دی، یا همدارنګې بهاودین ورور لګیا دی. هر یو دا ټول د موږ تاسو ټول د خپل د خاورې، خپل د دې سیمې او د الله عسکران یو. موږ تاسو دا وظیفه ده که څوک خوشحالیږي خفه کېږي، که شی پکې شته که نشته،
خبره دا ده چې غټه شته پکې دا ده چې اتحاد او اتفاق د دې ځمکې چې 131 کاله کېږي مات شوی دی دا بیرته متحد کول دي یو لوی قوت جوړول دي او یو اسلامي نظام په واقعي توګه باندې دې سیمې ته راوړل دي نو په دې اساس باندې کار ډیر زیات پکار دی په فردي توګه هم موږ مسؤلیت لرو په ټولنیز توګه هم مسؤلیت لرو په نزد الله مسؤل اسو په نزد تاریخ مسؤل اسو په نزد ملت او امت کې مسؤل اسو ام دې لپاره موږ باید خپل مسؤلیتونه وګڼو اول اسلامي امارات باندې غږ کوو چې لاره کې د کار وکړي بیا پس له هغې نه په نورو ډلو او ټپلو باندې دا کوو چې دوی دې دا کار وکړي او چې چا څومره د وسه کېږي په ډېرې بښنې سره فاطمي سیال صاحب د ملګرو نوبت ته خو د خبره لنډوم فاطمي صاحب تاسو د افغانستان د اسلامي امارت مثال ورکړو چې دا کار به دی وکړي تاسو که شاید 13 ورځ د وزیر داخله جناب حقانی صاحب محترم خبره یا سفر پکتیکا ولایت درلودو تاسو دغه خبره شاید اوریدلې وي چې هغه ویل چې پاکستان خلک مسلمانان دي یو اسلامي نظام غواړي او د دې نظام د بدلیدو لپاره یو نظام امیر اسلام د ورستو لپاره خلک باید حل زری وکړي یو خدا خبره واضحه کړله حد جناب حقانی صاحب محترم پرون په پکتیکا کې دا خبره کړې و بالکل خبره په ځای کړې ده فتوا هم چې راغلی وه هم سیاسي و او هم مذهبي وه ډېره ښه فتوا وه په دواړو لحاظو ډېر زننده کار یې وکړه پاکستان یې هم په ځي باندې کېنه او هم یې په خوله باندې ووهه او دا خبرې هم په ځای باندې دي دا بالکل د پاکستان خلک 130 میلیونه چې په دې خاور اوسېږي هغه خو موږ ټول نشو تقبیه کولی ځپلی کار خو د اردو لاس کې خراب دی اردو غلامه ده اردو مزدوره ده یو 15 کسه پکې خرڅ دي او ټول نظام یرغمال کړی دی ملت خو نشو تقبیه کولی خو امت اسلامي حصه ده نو په دې اساس باندې په هغه امت اسلامي باندې غږ کېږي چې تاسو باید ودرېږئ او تاسو هم کار وکئ او په همدې اساس هلته د اسلامي نظام لپاره باید کار وشي ځکه چې همدا اوس چې تاسو وکتل دا پرون نتنیاهو د شهباز شریف عکس نیولی ویې ویل چې په نړۍ کې دغه نویله ښه سړی بل نشته نو تاسو پوه شئ چې نتنیاهو د شهباز شریف صفت وکړ نو د قصه چیرته روانه ده نو بیا په دې رقم کې بیا خلک سوال کوي چې آیا جهاد فرض دی که نه دی نو د فرضیت څه پاتې دي نو خپله حکم ورکوي چې کېږي او که نه کېږي خو د علماو خپل دغه خو وخت ادا کړی دی خو چې دا فرضاً مړه ضمیرونه کار نه کوي نو په دې کې به ما تاسو ووایو ډېر زیات مننه جناب فاطمي صاحب زما سلامونه او نیکې هیلې زما نوبت مننه فاطمي صاحب ژوندی اوسې دلاور فیضان هم موږ سره یو ځای سو کاکړ صاحب او بابرۍ لاره تاسو درې واړو ته ښه راغلاست وایم نو نوبت د بابري لالا ده که چېرته کومه پوښتنه لري بیا به کاکړ صاحب ته راسو ډېره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو سیال صاحب محترم باودین صاحب سید خان صاحب وفا خالد ککړ او دلاور فیضان او جناب فاطمي صاحب مبارک الله دې وکړي چې روغ جوړ او صحت په جامو کې وي سلامت اوسئ آباد اوسئ درمن اوسئ البته د فاطمي صاحب محترم یو سوال درلودو خو سوال نه مخکې یوه وړوکې غوندې خبره کوم چې دلته ډېری خلکو یو چاته لیکل چې ستا خبرې خواجه آصف اوري نو یو خلکو ته به دا خبره وکړم که خواجه آصف یې اوري او که نه اوري البته د خواجه آصف یو څو شاګردان په میډیا کې ناست دي هغه به خبرې ور ورسوي بیا به خواجه آصف سم په غور سره په خلاصو غوږونو باندې واوري هغه کسانو نمونه به هم درته مشخص کړم چې څوک دي لکه دلته د مجید قرار او د بابرۍ لالا هغه ماته ویل دغه د ما یو مخالف د تنقید کوي پوهېږم سید خان صاحب زه په ورسېدم البته دا یادونه ضروري ده او دا واحد ضروري ده چې دا یادونه باید وشي راځم د فاطمي صاحب مبارک نه یو سوال لرم فاطمي صاحب اول خو لومړی کې دا یوه هیله درنه کوم چې کاش کې په میډیا کې خاص کر په ټیک ټاک کې ځوانانو ته ډېر وخت ورکړې دا یوه غوښتنه من حیث یو افغان یو ځوان درنه لرم دوهم فاطمي صاحب دلته د اقتراب په باره کې هم خبرې وشوې د پاکستان او د افغانستان او د نړۍ په سیاست باندې هم خبرې وشوې خو زه غواړم دلته په یو څه باندې د تا نه یې واورو هغه څه چې نن سبا افغانانو ته څه پکار دي که د پاکستان سیاسون د پاکستان پوج د پاکستان میډیا موږ وګورو همیشه د افغانستان په خلاف تبلیغات کوي او د بلې خوا نه د موږ افغانان راځي د داسې یو چا ملاتړ کوي چې تش په خوله د شعار نارې وهي په عملي بڼه کې د افغانستان دپاره څه نه دي کړي لنډ او واضح سوال فاطمي صاحب محترم افغانانو ته پکار دی چې د دشمن په مقابل کې د آیا د پی ټی ایم ملاتړ وکړي که د تحریک طالبان ملاتړ وکړي آیا هغه د اسلام او د افغانیت په ګټه دی که دغه د منظور ډله د اسلام او د افغانیت په ګټه باندې ده مهرباني فاطمي صاحب دا یو لنډ سوال ډېر وخت مو نه نیسم د اراضۍ له نګاه نه
او امکان شته ده چې دلته ایران هم په دوی باندې خبر وي او د دغه نوو مظاهرو کې د دوی خوارجو کسانو ټکان یا ډزې کړي او د مظاهرچیانې په مسلکي ډول باندې وژلي او ټول د شاخوانه لګېدلي دي او ایران هم په دې باندې پوه دی. له بلې خوا د تیرا موضوع کې ښاغلی فاطمي صاحب د تیرا ساحه چې دی یا دره یوه جنګلزاره ساحه دی او غرنیز هم دی او د دې په خوا کې یخ هم دی او ښه هوا هم لري د ټریننګ مرکزو دپاره مناسب هم دی او تیررخه استفاده هم کولی شي. آیا دغه د دې ځینه انتقال د خوارجو د تیرا د اراضۍ لپاره د تیرا درې ته دا به د چین او د تاجکستان د قرغیزستان یا د جنوبي اسیا لپاره بالخصوص د افغانستان لپاره د چترال یا د واخان د لارې نه قوي تهدید به وي او که به نه وي؟ مننه. ټول په همدغه وخت په همدې وطن کې هم دومره حق لري وایي چې موږ یې لرو. نو څه وکړو؟ پالیسي ده د دولت، اوس موږ خو څه نشو کولی کنه. ما وایي تا په فرمایش دولت نه چلیږي. دغه دا ټول خاینان دي، نو ورته څه کې کورونه ساتې ورته چې بیرته دوی راشي. خو ګوره څو وخته مخکې 240 کسان راتلل، یا 240 کسان امارت ورته ویلي وایي ضمانت راکړئ راشئ ټول. دوی دومره کمزوري خلک و چې ضمانت یې نشو ورکولی. دوی خو اوس په پاکستان غیږ ناست دی. آرش جان هم یک مسئله را بسیار هم یک مسئله را که اتو اشاره میکنم، جناب زدران به مسئله اشاره نکرد، خیر ما اشاره میکنم. امیال فعلا این مسئله این پروسه جریان داره. امیالی از زمینای حاجی محمد نبی، بیادر خلیلی، از خود خلیلی، از محقق زمیناشان تقریبا بازارها جریب زمینشان مکمل مصادره شد. خانه دوستم که است مصادره شد. خانه دوستم در کابل دام زکی د دو ندی دولتی و خو پویګم شنو دولتی ټول مکمل بیرته اماراتي شه. دا ټول دولتی هم آقای تنی یک لحظه ما بل ورځ یو چیرته د 9000 جرب آقای زدران نام تاریخ هم زمینه براتون بگیم. ببخشید سلام به همتون، امیدوارم خوب باشید. این زمینای شخصی بود که در زمان امیر عبدالرحمن خان از پیش یک کس گرفته شد. اون مسئله دولتی بود. 150 سال از این مسئله از این زمینا میشه. زمینای هیچ کس نبود و زمینا دولتی ساخته شد، اما 150 سال گذشته این زمینا توسط محقق و برادرش گرفته شد، غصب شد، به نام برادرش و افراد دیگی که در حزبش بودن به نام از اونا ثبت شد و شهرک ساخته شد. زمینا 100% دولتی است. خیلی ما او چند روز پیش در یک جای کمال کلش پس اماراتی شد مطلق. دا وزیر اکبر خان دا ورشه وی ګورې وزیر اکبر خان ټول دولتي مځکه ده. دا د پښتنو په ډیر غټ جایدادونه دي ټول ته وکړل په خدای. یو کور د په وزیر اکبر خان کې چې مخکې کمیسیون د شکایاتو د انتخاباتو پکې وو چې 200 کوټې لري، ډیر غټ ځای د تقریبا په 4 نمبرو کې جوړ شوی ده. واده د وتخیلو دی وای خسته د دولتي شو. ګوره دا هغه نظام ده. نظام اوس د موږ تاسو د مولایانو په لاس کې. د مولایان خو درته معلوم دی چې ډیر سخت دی، حساب ډیر سخت ده. که حساب هم در سره کوي سخت دی، که حساب هم در کوي ډیر سخت دی. نو یو روپۍ د ملت بیرته په داسې شکل راوباسي لکه یو سړی چې د سین نه زر راوباسي. قسم خدای ما ولیدل، زه دا د دلته یم په هر مسله کې دومره باریکبینه خلک دي چې بې اندازې کوشش کوي چې ځان ته هم جنجال جوړ نه کړي او د بل سړي لاس د دوی ګریوان ته راونه رسېږي. نو اوس ډېر شیان دي، ډېر کار کېږي انشاءالله. وطن کې به شیخ صاحب خدا خبره څو وخته مخکې کړې وه ښاروال ته چې د موږ 10 کاله کېږي باید د افغانستان مکمله نقشه تغییر وکړي، چې دا کومه سیده باید دا رقم نه وي. نو ګوره په تقریبا 2 میاشتې مخکې 1650 امرونه د تعمیرونو اخیستل شوي. خو که څه هم زه د تعمیرونو د جوړولو ډېر زیات خلاف یم. زه وایم که یو سړی تعمیر جوړوي په دغې پیسو باندې 2 کارخانې کېږي، په هغې کې 100 کسان کار کوي، په هره کارخانه کې 200 نفره په کار کېږي. خو موږ خلک بعضې خلک خو د پښتنو ته د یهودو نسل وایي، خو پښتانه چې دي د یهودو سکه د تره زامن دي. همغه د عربانو خوی من کې هم ده چې په تیاره یې خورو که نه.
کار مار نه کوو کوشش کوو تعمیر جوړ شي کرای راشي او په نغده یې وخورو ځان پکې ستړی نه کوو نو زه دا وایم چې د دغه تعمیرونو د دې شیانو په ځای چې کارخانې جوړې شي ډېرې ښه دي ځکه د وطن اقتصاد ورسره مخکې ځي پیسې هم دې په وطن کې تاویږي راتاویږي خو دغه خدمت چا ونه کړ دغه نیکمل ته معلوم ده د ټول سر و کار د تجارانو سره خو تجارانو دلته څه کول پاپړ به هم د پاکستان نه راوړل بله ورځ ډېر په غوسه شوم دروغ درته نه وایم ما ورته ویلې موږ ته پاکستان نه پرتوغاښ راځي نور شرم وکړي باید دلته کارخانې زادران صاحب اوس مې ښه صحیح معرفي کنه ورته دا نیکمل چې ده دای ما سکه خورایه ده دای ما سکه خورایه ده دا د تاسو سره ناز ده ما دې غږ نه وپېژنده چې دا فلانی ده اصلي نوم یې منصور ده دماغ خورایه ده دا دلته نه دا خو موږ دا وایو که چیرې تجارت یو پیام دوستانو درکوم ښه دغه کم دوستان چې په دې تفاهم کې دي چې د محقق کورونه په نوم د ازرق حافظي د بدخشان موږ یو ملي تجار ده دغه د 2015 کال نه تر 2019 کال پورې چې ازرق حافظي بالاخره سکته مغزي وکوله بعد دغه نه 2 کوره محقق د ازرق حافظي نه په قرار نیولي وو کله چې قرارداد کوي بعد دغه نه تر 2015 نه تر 2019 کال پورې 2 کورونه چې محقق پکې اوسېدو تر څو چې وتښتېدو تر هغه ټیمه پورې هغه محقق ازرق حافظي ته کرام نه ورکوله او هغه کورونه ګوره سوی تفاهم نشي زادران صاحب دا اوس هم درته وایم چې هغه د بل یو ملي تجار هم د ازرق حافظي د هغه دی چې د هغه په حق کې ظلم ونه شي نو دا داسې یو بېغیرته طایفه ده کور یې په قرار نیولی و پیسې هم نه ورکوله بالاخره هغه ته یې وویلې چې دا پرې دې وژنم چې بیا راغلی وې هغه هم ډېر ډپریشن یې ونیو ډېر چې فشار پرې راغی عمله د مغز پرې راغله او یو لاس او خوله یې هم کږه شوه او اوس هم لږ داسې چې غږېږي دا خوله یې لږ کږه ده نو تر دې حالت ته نوره زه تاسو مزاحمت نه کوم دوستانو ما نمبر ورته ورکړه را دې شي دا کور یې زه ورته راخلم دوه د توبه د غټې خبرې نه چې ډېر وخت ونیسي میاشتې ونیمه میاشت زه دا کور ورته مکمل بیخي قانونا ورته راخلم بیخي د اصولي د محکمې په حساب باندې ځکه د دغسې دا کورونه ګوره ودې لیدل عارش صاحب مخکې ما درته وویلې دا ډېر کورونه پردي کورونه دي قسم خدای که د دوی خپلي خبره نه ومه چې دا کور د دوی ده ډېر لوکس کور ده تقریبا 22 کوټې لري که 40 کوټې لري دا په دې 20 کالو کې دې مسکینانو ته نه کرا ورکړله نه یې کور ورته پرېښوده چې کله عمارت راغی دا اوس خپل په کور کې پروت ده مصطفی جان سلام بده مصطفی جان و دوستای نو آمده اون دوستایی که آمده سلام تقدیم میکنیم سلام علیکم ستړي مسجد ایدری جان اون جنرال صاحب خدمت مصطفی جان سلام تقدیم میکنیم وعلیکم سلام قاری صاحب تاسو ستړي مسجد ټول ځوان علیکم السلام قاری صاحب زه دوه خبرې کوم بیا ماګز بندومه ډېر ښایسته خبرې وکړې دې ځوان پوه شوې زه هغه خپل دغه دولت کې 11 کاله ما وظیفه اجرا کړې اوس هم په لندن کې پوه شوې دلته نظامي درسونه وایم یعنې ما خپله په 4 صورتو کې وظیفې اجرا کړې قسم درته خو ټول خاینو دا زه خپله شخصیت ته ګورې اعتبار ده که نه چې یعنې وینې موږ څڅېدلی ډېر ښایسته ستاسې راغلی د خلکو وینې دلته خوړلېدلې په کابل کې په هر ولایت کې پوه شوې کابل کې شخصي کورونه جنرالانو نیولي وله ما ملګرو قسم خدای کرا ورکولی زه مخامخ درته همدا ثبوت کوي سره زه ټول درته ښیم څوک دي څوک نه دي پوه شوې انشاءالله منګه ولا کبل مطلب په خدای دا زه خپله دا خوري ته معلوم ده زه خپل آزاد کاروبار متندر در سره که میخوانی سیاست در که میخوانی نباید اینجا بگویی بهر جای بگویی ما شما در نظام کار کردیم ما هم 2 دور عسکری کردیم سرباز دکتر صاحب نجیب بودم تدریس خدا و نظام خدا به هیچ کس بیان نکو تشکر الپرسنگ ما یک مشکل نیست ما سعی 7 زبان میفهم فهمید 7 زبان ما زبان تو رو گپ میزنم فهمیدی چرا ما این مردم خبر نکن ملت ما خبر نکن تو قرآن دست مانده تو قرآن دست مانده تو بیادر که شهید میشدی میفهمیدی که وظیفه میرفتی دلمند پراو دیگه جای بیادر 6-20 شهیدا بیادر ما دست میدادیم شما خاطری چی بیادر که اونجا بیادر دزدی میشه چرا ما شهید نشدم دو اونجا ما تلور در صورتی که ما وظیفه اجرا کردیم